زما واستول ته صحیح درځي ما ته یو پیرا کمنټس کی وای چې आवाज می صحیح دی بیا مونږه او او یس یس معنا ډیره مننه ښه ګران دوستانو په خیر راغلی دا کلاس زمونږ د پروډکټ ریسرچینګ د پاره دی او څنګه مونږ یو خپل شخصي پروډکټ لانچ کولای شو یعنی زه درته تشه لار سی د کوم بیا به تاسو په داغې زمانم ښه کولی شئ چې لانچ کړئ نو بلېږه ښه زه اول دا سپې درته برابر کړم د ټولو مارکیټ پلیسونو تاسو پې امیزان یو کې شو جرمني امیزان جرمني م درته د ټولو یو شانتي د امیزان ټول یو شان سیستم دی خو څه مارکیټ پلیسونو کې بیا د پروډکټ دغه د جینز سامانونو فرق لږ راځي خو هغه به تاسو چې بیا کم سکیوسیږئ د هغې تاسو ته خپله پته لګي زمونږ کلاس نن دا دی د ایم پی ایل په اړه ایم پی ایل پروډکټ مونږ څنګه خپل پروډکټ لانچ کولی شو په امیزان کې خپل پروډکټ مطلب یعنی مونږ په امیزان کې ریسرچ وکړو آیډیا مو واغسته ښه آیډیا ورېږه د آیډیا مطلب زما دا دی ګورئ ښه پخوا کم خیال و مخکې به دغه و دا اول اول چې ګاډي راووته هغه ټاساټي راووته بیا پسې نور چیاسي راووته الټو راووته که هغسې سوچه خلکو کو مثال په تور زه تاسو ته اوس څه پروډکټ دي په امیزان کې تشې درته مثال در کوم که خلکو هغسې یو شانتي ګاډي رایسته اوس په د دې ټایمه پورې اقه ټاساټي چلېده نه خلک هره ورځ سمارټ کېږي داسې سمارټ سوچ ورته کوي یعنی بیا پسې مارسډیزي اوس راووتې نور نوی ګاډي پسې راووته باید داسې مونږ هم سوچ وکړو نوی نوی پروډکټس امیزان ته راوړو ابه څنګه راوړو په دې ټولو باندې نن مونږ دا کلاس جوړ کړی دی زه تاسو ته یو وارې د امیزان دا سپې خلاصې کړم بیا تاسو ته پکې فار اگزامپل هم ښیم صحیح د یو کې یونایټډ کینګډم که غواړئ ورېږي زمونږ ډېر کسان په یونایټډ عرب امارات کې هم دي بیا ورته هلته یم زه ورښیم صحیح مننه صحیح ده اس اے فکر کوم اس اے او دا دی صحیح شو لوکیشن هر څه برابر شو ښه یو رانه اوس علي بابا م ورته خلاصوم چې بیا د هغې نه م ورته آیډیا واخېما چې څنګه علي بابا صحیح شو علي بابا ویب سایټ شو دا به راځئ اوس دا زه د هغې کسانو دپاره دا کلاس دی چې چا ازیره وخت اکاونټ ای او کولی شي لیسټینګ وکړي دا د هغې کسانو دپاره ډېر مهم کلاس دی ښه اوس زمونږ ډېر کسان دي چې راغلي غواړي چې په امیزان کې ځان له کاروبار شروع کړي او څو څنګه چې تاسو ته پته ده خلک سمارټ کېږي یعنی دغه را روان دی هر سړی غواړي چې په مخ کې لاړ شم نو مونږ به څنګه سمارټ آیډیا اخلو آیډیا به د امیزان نه ورېږه ښیا څنګه وکړو زوم صحیح شو امیزان هم صحیح شو علي بابا هم صحیح شو راځئ اوس مونږ او تاسو د امیزان سیلر اکاونټ جوړ کړو هر څه م برابر کړه اوس مونږ په دې کې کمپیوز یو چې مونږ خرڅ څه کړو نو دا د هغوی دپاره خرڅ شروع وکړو او په راروانه کې کامیابه راشو هغه که په امیزان کې فکر کوم څلور طریقې دي چې خلک پروډکټ سیل کولی شي زمونږ ډېر خلک یا هول سیل پیژني
پی ایم پی ایل دی یو صحیح ده او یو دی خپل یو دغه کول دا برینډ لانچ کول دا کم کلاس چې زه تاسو ته اخلم اوس دام دی اول ته په ایم پی ایل کې لانچ کې که دا پروډکټ ستا په کامیابۍ لاړه دا بیا ته په یو سکسیسفل یو کامیاب سٹور باندې بدلولی شي دی ته وای ایم پی ایل ایم پی ایل به مونږ خپل اولی پروډکټ په مونږ څنګه لانچ کو ښه راځئ زه تاسو سره وس دغه کومه د ایمیزان بایر سپې نه به مونږ ریسرچ وکړو یو پروډکټ پتی والو او د هغې نه به بیا مونږ داغسې ایډیا نه به نوره څنګه یو کامیاب ایډیا خپله ورسره ملګری کولی شو زه چې څنګه کوم دسې ګورئ ښه یو منټ زما سیلر اکاونټ زه تاسو ته وښیم ښه هره ورځ کم سویډن به درته خلاص کړم ولې سویډن کې زما سنه تشې درته خیر زما هره ورځ یو نیم سلونه سل او یو نیم سل په منځو کې زه اډرونه شپ کو دغه زما سکرین دی د سار نه وسه پورې د بیګا 12 بجو نه تر شپږت یا اډرونه ما ته راغلي دي دا زما زه خپله د دریو کالو نه په ایمیزان باندې کار کوم څنګه چې زه کومه او زه پې کامیاب یم داسې طریقه زه غواړم چې تاسو ته مواخیم ښه راځئ وس ګورئ ښه دا د ایمیزان بایر سپه ده مونږ که غواړو یو کامیاب پروډکټ ریسرچ کو به مونږ څنګه ریسرچ کو او د هغې پروسس بیا څه دی وس ډېر کسان به یې ښه زه به تاسو ته یو پروډکټ سرچ کوم بیا چې تاسو په کومه کټګري کې غواړئ تاسو بیا په هغې کې خپل پروډکټ لانچ کولی شئ په ایم پی ایل ماډل کې صحیح شو تاسو به تش د ایمیزان د سیلر سپینه دغه اخلی ده ایډیا په ایډیا کې به بیا خپل نوه ایډیا جوړوئ څه لږ هم د ایمیزان نه واغسته د بایر سپینه بیا به په هغې کې څنګه نوي ایډیا مرګري څنګه چې ما تاسو ته د ګاډو خبره وکړه څنګه چې زمانه نوي کېږي نوی کال راځي داسې نوي عرصه راځي نو وس چې زه ورېږه زه به تاسو ته څه پروډکټ وم خیمه خو چې وس زه خپله په بیوټي کې کار کوم اول به درته زه بیوټي دغه کم بیا به درته هومن کیچن پروډکټو کې ریسرچ وکړم او هنټنګ به درته وکړم چې څنګه کېږي او یا بیوټي کې نور تاسو کومه کټګرۍ کې یو سیستم یې دی تشې درته زه تاسو ته په بیوټي او هومن کیچن کې نن خیم چې مونږ څنګه ایم پی ایل پروډکټ لانچ کولی شو راځئ چې وکوښه زه زما د زه به سرچ کم مس کار هم به دلته سرچ کم هم به په یو کې ما دا د یونایټیډ کینګډم مارکیټ پلیس کې ما سرچ کو وس په زده په یو کې مارکیټ پلیس کې سرچ کم یو شان نوم بیا به راشم دغه کې دا ډی جرمنی مارکیټ پلیس ته همدا زه ته مس کاغه مس کاغه مس کاغه مونتش وس ایډیا باندې دغه کو ریسرچینګ کو چې مونږ کم پروډکټ لانچ کو ما سرچ وکړو په ماسکارا باندې دا دی دا جینکۍ په یورپ کې دا ډېر زیات عام دی د بیګنر دپاره دا ډېر یو ښه پروډکټ دی څوک چې غواړي په بیوټي کې کار وکړي او خپل بزنس پې په مخ کې بوزي صحیح شو مونږ رالو دا د یو پروډکټ کیورډ سرچ کو وس مونږ لګیا یو ښه ځان له پروډکټ لانچ ځان له پروډکټ ګورو چې زمونږ دپاره کم ښه پروډکټ دی او کم ښه جینس دی چې مونږ یې په آینده کې خرڅ کړو دې سیټ ته وګورئ دا ټوله راله دوه زره پروډکټ راله صحیح شو فارماسکارا د دې نوم دی ماسکارا
2000 پروډکټ رااله صحیح دی دی یا دا پکې بیا فلټرې دي ډیفرنٹ یا اف کورس مونږ به هر ټیم کې دغه و دا چې 5 سټار ریویو وي اغستی فلټر به پکې ځان لکوي دای برند نمونه دادی یعنی چې تاسو ګورئ کم کم برند دا برند سایډ دی دا ښه فیوچر برند دی صحیح شو دای لاندې دی سیټ ته واټر او فریز واټر پروف او یا غیر واټر پروف نه دی هغه کنکشن در ته پکې ښایي بیا به مونږ ګورو مونږ به تش د دیز نه آیډیا لو اټم پروم یا د کریم جیل لګټین دا به وګورئ ورسره فرام اور برینډ امیزون دام دومره ټاپ برینډ کتلی شئ هر ټایم کې زمونږ دیس کې فلټر یې وکړی چې کم کم سم غوښته هغه مکمل شو بیا به مونږ ته هغه پروډکټ روزي دیس ته مونږ چې کم غواړو دا زه تش د ام پی ال دپاره خبره کوم چې مونږ څنګه یو خپل شخصي پروډکټ شخصي مطلب شخصي داسې چې مونږ یې د امیزان نه واخ د سي چین نه واخلو په هغې کې لږ کسټمایز وکړو او رای وړو بیا هغه په خپل نوم د ډېر ټایم دپاره خرڅ کړو هولسیل هغه بدله طریقه ده هولسیل چې دی ته پردي پروډکټ خرڅې دا یي دا ستا خپل پروډکټ ته اولی خپل پروډکټ څنګه لانچ کولی شي صحیح شو وس را به شو دیز لخه زه به ما خوښ کو زه یو برینډ تعقیب کوم فار اگزامپل دا برینډ مې تعقیب کو ښه دا د فیرس یو برینډ دی صحیح شو ما دا برینډ تعقیب کو زه غواړم کولی شئ ټول برینډ تعقیب کړئ د هغې ډیټا واخلئ بیا هغه ځان له دغه کړئ تاسو دا برینډ تعقیب کو صحیح ده ال برینډ دا ما مخکې دی پسې دوه درې پروډکټ دغه کړي لانچ کړي وغه سکسیسفل تللي ځکه تاسو ته خیما نو ګورئ ښه د هر پروډکټ شپږ زره لاست منت کې دغه شپږ زره دانې سیل شوي دی نه هم شپږ زره دی نه لس زره دی نه درې زره دی نه څلور زره اوس دا څلور پروډکټ یې راله ښه په دې څلور پروډکټو کې مونږ ګورو د ده کم یو پروډکټ ډېر خرڅ شوی دا یو صحیح لس زره دانو کې خرڅ شوی د ده بیا ډېر پروډکټ دي که مونږ بیا د ده مکمل ایکس دغه راوباسو دا معلومات نو مونږ به د ده سټور ته ځو او د هغې نه به نور معلومات آیډیا به مخلو د ده نهښه او بیا به په هغې پسې خپل پروډکټ لانچ کوو پریږی ښه زه تاسو ته درو خیمه دا دی سټور اول تاسو زه چې بار بار خبره کوم ام پی ال اول تاسو یو پروډکټ باندې کسټم کوئ یو پروډکټ هم لانچ کو دویم دریم په هغې کې یو دانه دوه دانې درې واړه پروډکټ ستاسو لاړه په دغه باندې په کامیابیدو طرف ته اډرونه شروع شوه د ورځې څنګه تاسو ته اول ټایم کې لس راځي بیا شل اډرونه شوه دیر څلوېښت پنځوس اوس تاسو ته پته ولګېده زما پروډکټ لاړه کامیاب شوه هغه غواړئ چې دا اوس سیپ هم کوئ او دیله دیسې سټور جوړولی شئ ام پی ال دغه ایسه د ام پی ال مطلب مقصد دا دی چې تا هغې له بیا په آینده کې داسې دې کس ته اوس وګوره د دا دی د پیرس ګورئ د فرانس نه دی څنګه د ده په امریکا کې سټور دی په یو ایس دا ما ډېر تعقیب کړی ګوره او همیش چې کار کوئ په امیزان باندې په یو کټګرۍ کې کار وکړئ امیزان دا نه دی چې ګوره ته اکاونټ خلاص کو لاړې یو دوکان ته ما خپله څلور کاله مخکې چې ما اکاونټ خلاص کو زه به دوکان ته لاړم پروډکټ ریسرچ بیا ما ځان له یو فزیکلي منتور دغه کو هغه زه پوه کړم کم از کم د انډیا انډیانو په پای ټایم کې مس 1200 1300 ډالر دوه کاله مخکینۍ خبره ده دا ما ته بیا ورځ کلاسونه اغست هغه خپله غالک ډېر تکړه او
ډیر زیات کار کوي او ډیر زیات مخ کې نو ما ځکه دومره پیسې ورکولې د دغه لپاره. نو اوس مونږ د سټور ته رالو دي کې به مونږ ځان له ښه پروډکټ خوښه او ښه د یو سټور نه چې بیا په اینده کې مونږ د قصې سټور لانج کړو را به شو بیس سیلر پروډکټ دی. که مونږ غواړو میک اپ کې دغه وکړو سکین کیر کې یا هیر کلر کې یا زه غواړم چې دغه کې وکم میک اپ کې ولې دا ارزان ملاویږي او دغه دیدان ډیر وړوکی نه پی د شپینګ پیس یو په ډیر کم انویسمنت تاسو کولای شئ چې خپل یو خ پروډکټ لانچ کړئ په دې بیوټي کټګرای کې. ښه واس شو فار اگزامپل مو غواړو ښه دا ټول د دې بیس د دې سټور بیس سیلر پروډکټ دی. ښه مو غواړو ورګه ښه زه تاسو ته پروډکټ کم از کم دا کس نه د رولز او ځان له ایډیا جوړه کړي پاغي پروډکټ لانچ کړي کم از کم نه دا مو وز د یو اس اے مارکیټ پلیس کیو کم از کم نه دا به او 3 میلیونه ډالر د تج د دې یو سټوري یو اس اے مارکیټ پلیس نه د سی د فرانس نه د سی د جرمنی نه د سی په ټول د امازون چې په سومره دغه کې پاغي کې به د سټورونه ولی اپو یا د اغه په دغه کړه د صحیح سټیپونه پالو کړی دي د خپل څنګه چې کیږي اغه سټیپونه پالو کړی دي. تاسو کوشش وکړئ چې زه درته څنګه ویم دا سټیپونه پالو کړئ ان شاء الله تاسو به یو ورځ د خپل سټور لانچ کوئ. ښه و سره زمونږ دا پروډکټ شو ښه دا هم پکې انتخاب کو بیا به دا مونږ را شو وس دا یو پروډکټ هم انتخاب کوتي د دې دا کی ورډ به مونږ دغه کو کاپی کو دومره پورې ښه مسکارا و دا شو ښه فار اگزامپل دا پروډکټ مونږ دغه کو انتخاب کو مونږ وای چې مونږ هم داسې یو پروډکټ د دې په مقابل کې لانچ کړو. ښه تما جنگل سکاوټ خو پیکار کوم چې دا بل جنگل سکاوټ ته ډیټا روانه غستا نور تاسو زه بیا تاسو ته په جنگل سکاوټ هم خیما دا هم دغه کو دا به راشو وس د دمو په نورو مارکیټ پلیس کې هم دغه ریکارډ ګورو چې نه دا تش په یو کې کې په یو اس اے کې ښه خرڅیږي که نه دا په نور مارکیټ پلیسونو کې هم ښه خرڅیږي. ښه ورېږه وګورئ په څنګه چې په یو اس اے کې دی دسی په یو کې کې د امازون چوایس دی چې کله ستا پروډکټ چوایس تل نه دا دا فکر کوم دا دی سوري سوري زه پی دوکه شومه 1500 روپۍ هلته په څو دی ګوره د ریټونو هم ډېر دلته په $9 دی دلته په 1500 پونډه دی. ښه د ریټونو هم 44,000 ریویو وغستې بیا پسې داسې ټولو مارکیټ پلیسونو ته مونږ ځو بیا راولم چې څنګه به دا کوئ. اوس په د دې کس مونږ د یو کې مارکیټ پلیس ته دغه سټور ته ننوځو چې یو کې کې د څنګه سټور لانچ کړی هم هغسې سټور به وي. ښه دلته سټور ته وګورئ ورېږئ یو منټ په یو اس اے کې ل ډیفرنټ کړی دلته بیا لږ داغې نه یو شانتی دي یو شانتی نه دي د یو اس اے بدل دی دیزلې بدل دیزه او کس خر سایخه اوم په یو کټګرای کې کار کوي بیوټي کې کار کوي د بیوټي چې څومره پروډکټ دي هغه ټول شروع کړي ځان لانچ کوي د دوی دا ګول زما خپل څنګه ګولی. ښه او کانټینیو زما خپل څنګه په امازون کې کار کردګي د ما د یو نیم دوو کالو نه شروع کړی زه خپلم په بیوټي کې کار کوم ګورم را به شو دېسته ښه په دې کې به هم بېسله پروډکټ دېسته به راشو مثال په طور زه غواړم میک اپ کې کار وکړم د میک اپ
بیوټي کټګرای کې کار وکم، بیا میکاپونه پکې، میکاپ سامان جینز پکې خرڅ کم صحیح ده. نو زه به د چا د سټور نه آیډیا والم، هغه به ښه خرڅېږي صحیح ده. ما و درته یو پیره د غم کو، زه به په ځان ته یو نوټ جوړ کم، په هغې به ولیکم یو میاشت کې به زه دا پروډکټ لانچ کم، دویمه میاشت کې به زه دا داسې پروډکټ لانچ کم، درېمه میاشت کې به زه داسې، څلورم داسې به پسې ځم. زما چې درې څلور پنځه پروډکټ لانچ شي او هغه په روانېدو شي، زه به پسې هره میاشت بیا بل داسې پروډکټ، فار اگزامپل درته ویم، بیا به زه په نمبر نمبر داسې پسې یو یو لانچ کومه او هغه به رواني. دا به ستا یو غټ ستور جوړ شي. ستور ستور دا نه دی چې یعنی تا کلاو کړی کار د موبایلو په دوکان کې کې او په هغې کې ته خرڅې دغه چینی او وریجی، نه، د موبایلو په دوکان کې صرف خلک موبایل خرڅای، د سکرین اینډ سپری، د هغې سره هیډفون، د نور چې د موبایلو کم جنسی هغه خرڅېږي. بیا د دغې کریانې دوکان د پاره بیل دوکانې، په هغې کې دا ټول سم. نو زه د هیله در نه کوم چې ځان له یو یو کټګري یو یو سټور سوچ وکای، په دې کې به تاسو کامیابه راشي. صحیح شو، پوه شو. دا مې مرته یو منټ بس راشو، دیسکین دغه کوم. اوکې، څنګه ما دا پروډکټ دغه کړی و، صحیح شو. مونږ غواړو چې اوس داسې پروډکټ د دې نه راوباسو، صحیح شو. زه به اول لاړ شم د دې تصویر، ما د دې آیډیا هر څه واغسته، او چې کلم پروډکټ لانچ کوي خپل په ایم پی ایل کې یو کامیاب سټور لاندې کوي، دا غینه بیا تاسو آیډیا اخلی، هغه بیا تاسو کوئ ځان له اقصې پروډکټ خپل لانچ کوئ، نه د چا هول سیل کوئ، د چا پروډکټ خرڅوئ، خپل پروډکټ په څنګه لانچ کوئ. زه چې بار بار ویم خپل پروډکټ لانچ کوي، ښه، د دې پیدې څه دي؟ ګوره، دا لاست من 20,000 کسانو فاست من اغستې دي، د دې پیدې د تا دا پروډکټ ځان له کسټمایز کو، ښه، هول سیل د سټېمه د پاره ټینشن وس، کمپټیشن هم ډیر سیوا شو. د دې خپل پروډکټ مطلب دا دی چې دا دی ښه تا نن نه واغستو، دا پروډکټ پم د یو ورځې نه لانچ شوی و، دسې پسې ته خپل پروډکټ هم لانچ کې. د خپل پروډکټ مطلب دی چې ته یو خپل پروډکټ، نوې پروډکټ لانچ کې، هغه به ستایي، هغه ته کاله پورې خرڅې، دوه پورې خرڅې، دری پورې خرڅې، سالور، هغه به تش ستا پروډکټ، خپل شخصي، هغه کته بیا چاته اجازه ورکې، ورکه کنه ورکې، مه ورکوه. صحیح شو، وز ګوره، زه به تاسو ته دلته وښیم چې دا پروډکټ د کله نه لانچ شوی. زه ویم د دې به ټایم ډېر کېږي، ولې دغه هم کامیابه نه، تاریخ زه فکر کوم دا سټور دی، نو سټور کې تاریخ ګورې که وښی، بار به وښی خو دلته نه ښی. مونږ دا پروډکټ هم هنډ کو، زمونږ یعنی انتخاب هم دا پروډکټ کو، ښه، وس خو صحیح ده، دا پروډکټ دی لاست من 20,000 کسانو مغستې، $9 دي، $9 قیمت دی، $9 او 97 و. زه غواړم چې اوم د قصې پروډکټ کسټمایز کم، د په خپل لوګو لګولې، که زه غواړم د سی پروډکټ سیل کم د لانګ ټرم د پاره، اوم زبم د قصې خنوم به مې د لوګو بدلی، د قصې پروډکټ پر لانچ کوم. نو به بیا مو یا تاسو ته زمانه به پته ای، زما په شانتي علي بابا باندې به سرچ کو، خو دلتیم تاسو له یو دغه په کار دیدان، څنګه به تاسو ډیل کوئ د سپلایر سره، او څنګه به کوئ؟ یو منټ، ګوره، د هغې په شان پروډکټ زه تاسو نه دلته وباسم. فار اگزامپل دا شو، ښه، که موږ غواړو
یو خپل پروډکټ لانچ کو ښه مونږ به چې تاسو کله غواړی چې یا فار اگزامپل د هغې په شان سیم پروډکټ تا ته دلته لیکلی دی یور لاګو ښه یور لاګو نو تا به دا پروډکټ چې دی دا پروډکټ شو ورګه چې سیم پروډکټ پکې بل وګورم ولې مونږ له پکار دي چې لږ ایډیا دا هغې نه خو م ایډیا واغسته په ایډیا کې لږ چینجز راولو څنګه به پکې چینجز راولو پروډکټ خو هغه هم دی ډېر ریویو یې اخیستي دي ریویو نه ها دا خبره هم ده وس هغه پروډکټ هم ولې زما مقصد دا دی ښه مونږ دا پروډکټ ولید ضروري دی نه وي چې هم دقسې پروډکټ دی ښه وس مونږ د دې ایډیا واغسته ها دا صحیح دی خرڅېږي صحیح ده دا مسکاره ده خرڅېږي هغه د مخکې نه ستا نه لیست کړی مطلب مې دا دی چې یعنې ته به په دې باندې خپل پروډکټ د دې نه لږ زیات څه بدلې چې څنګه ورته ته پروډکټ لږ دغه کې دا سمارټ کې داسې به ستا پروډکټ په مخې راشي نو دا به مونږ سمارټ کو څنګه یعنې سمارټ مطلب دا به مونږ څنګه په دې کې چینجز راولو د چینج مطلب ښه مطلب مې دی چې دې کې لږ ایډیټینګ وکړو او د دې نه مونږ د دې نه هم ښایسته پروډکټ لانچ کړو چې داسې زمونږ هم پروډکټ کامیابه لاړ شي ښه رالو مونږ به خپل دماغ ونه سوچ وکړو اوس دې ته وګورئ هغه یوه مسکاره خرڅوي ښه که مونږ د دې مسکارې په مقابل کې راځو بیا به دې له مونږ داسې دغه وکړو فار اگزامپل را به شو علي بابا کې هم د هغې تصویر یا به کیورډ سرچ کړه مونږ به سیم مسکاره داسې تاسو بیا په خپله پوهېږئ د دې نه هم ښه کتلی شئ مونږ خو وکتو ښه هغه یوه مسکاره خرڅوي صحیح شو یو مسکاره خرڅوي باید چې دې کې مونږ یو څیز سیوا د هغه نه یو دوه درې پرسنډه په دې مسکاره باندې سیوا راشو چې د خلکو زمونږ پروډکټ سیټ ته خیال شي هغه به مونږ څنګه خیال کوو اوس فار اگزامپل هغه یو دانه خرڅوي ښه مونږ په دې کې ایډیټینګ وکړو غواړو چې وکړو سیم خولتې سیم کلم ملانچ کوي په دې کې لږ ایډیټینګ کوي نو اوس هغه تش یو مسکاره دغه خرڅوي تاسو راشئ دلته دا سپلایر دی دغه دی په 36 سنت باندې درته ښه آزاد په 36 سنت دا یورو دي زما دلته چلیږي تاسو ته ریاله به بیا دا اغزي هلته نه باندې نو تاسو به دې سپلایر سره کانټیکټ وکړئ د کسټمایز خبره به ورسره وکړئ کسټمایز ښه تاسو به په دې پن باندې لوګو وکای په دې باندې مو وکای تاسو کوی دی کوم ایډیټ یو پیس یو مسکاره خرڅی باید چې تاسو د دې سره یو سم مرګری کې چې لګ دا غنه سی واشي نو تاسو پروډکټ ته به خلکو خیال شي زمو دا سټیپ ته زغ خپل دی سی سټیپ کزا وز غواړم دا مسکاره خر ز غواړم چې ویننګ پروډکټ زبدس یو سٹور تعقیب کم هغه الریډی کامیاب سټورونه دي خلکو ته معلوم دي ګوره دا دي سي د ورځي هر ورځ د ډیل یونټ چې سیل کیږي 1200 او وات یونټ سیل کیږي وو مونږ رالو دا او بل د پروډکټ پیکینګ هم ډیر زیات ګورای پروډکټ ریویو هم ګورای ګورا چې کلم ریسرچ کاو ښه دا پروډکټ ته مونږ برا شو را به شو د دې ریویو ته ښه هلته به هم خیال وکړو چې دته خلکو څومره بیډ ریویو ورکړي څومره ورته صحیح ریویو چا ورته په څه خبره صحیح ریویو ورکړي چا ورته چای ولې مخالفت کړی بیډ ریویوز یې ورکړي دي چې هغه خبره به د سپلایر سره شیر کړي چې دا دا دغې دی دا دا مسله تې ته وباسه ستاسو پروډکټ په نور هم په کامیابۍ باندې راشي کوم چې دا ون سټار کمو کسانو ورکړي دي د هغې به تاسو کولی شئ د سپلایر سره تصویران هم شیر کړئ څنګه چې دی جینۍ
یو ریویو ورکړی دی د هغې سره، یا دا اوس زه په دې پوهېږم دا د سپلایر غلطي ده، په چا باندې چې کسټمایز کوي هغه ورله صحیح دغه نه دی، نو دا به هم د سپلایر سره شیر کوي چې هر کوالټي زه مکمل د ګارانټۍ غواړم. هغه تاسو زما ښه پوهېږئ چې ورته ووایه کوالټي خو زه درته تش تکرارون د دې دپاره چې سره مو ورته خلاصي صحیح شو. ښه، دا پروډکټ شو، دای دغه شو، وس رالو. مونږ په دې کې ډېټې هغه یو دانه خرڅی ښه، که مونږ غواړو کامیاب کو مونږ به راشو داسې دلته به د علي بابا کې به درې، د هغې په ځای به مونږ درې په دې کې. وس دا ګوره، یو پنسل دی د وریځو دپاره، دا فکر کوم دام د وریځو دپاره دی، دا د دې بڼو د سترګو بڼو دپاره دی. که مونږ په هغه پسې دا پروډکټ لانچ کړو، دا درله زه ګارنټي در کوم چې مونږ کامیاب راتلی شو. خو تاسو خپل دغه دی هغه بیا په خپله پکې ایډیټینګ کولی شئ، یعنی چې کولی شئ دغه یوه خرڅۍ تاسو دوه دغه کوي، کولی شئ د هغې سره بل یو څیز ملګری کوي. مثال ورېږه، فار اگزامپل، مثال مې کولی شئ تاسو ور سره یو څه ور سره ملګري کوي چې خلکو ته دغه شي دا ښه راشي، زیات هم راشي. وس ګوره، هغه مسکاره شوه، د مسکارې او چې کلم پروډکټ سره ایډیټینګ کوئ باید چې تاسو پکې د هغې په شانتې یو ایډیټینګ وکړئ، ایډیا ور سره شیر کوي. مطلب مې دی چې وس زه خرڅومه مسکار او د دې سره کېدم دغه د بدل ډیفرنس شیز ډېر بدې ښکاري، بیا کسټمر هم نه اخلي. دا اوس یو صحیح ایډیا ورله هغې کم سپلایر چې دی هغه هم ورله صحیح ایډیا راایستي. صحیح دی، یو مسکار خو خرڅېږي، راځه زه به دوه درې ټول سیټ په ورله تیار کړم. نو هر ټایم چې تاسو پروډکټ ښه ویننګ پروډکټ د دیز نه ایډیا اخلی، هغې له یو سیټ غوندې جوړوئ، یو دغه ورله جوړوئ. او دا چې یو پروډکټ تاسو دیسې لانچ کو، په دې پسې دویم لانچ کو، دریم، بیا به ستاسو دا نوم به شي. څنګه چې د لیکلی تاسو داسې په خپل پروډکټ باندې نوم دغه کوئ لګوئ، لوګو به کسټمایز کوئ، بیا به دا تاسو دوه درې پروډکټ هم لانچ شول، لاړشه خپل ټریډ مارک په اسانه رجسټر کیږي، ټریډ مارک رجسټر کا، راشه دیسی سټور تم جوړ کا په ټول کم کم ځای کې چې امیزان دی هلته خپل ټریډ مارک ور سره رجیش دغه که د نمبرې ورکړه د هغې کم لوګو نوم دی دی دغه راشه تم دیسی سټور جوړولی شي چې ته اوله نه سټیپ دغه صحیح سټیپ پالو کې دغه سټیپو د اولنی پروډکټ ورېږه ښه د سیما تاسو ته په یو کیم کې وښودو. که دا غواړئ تاسو په کم ځای کې دا سرچ کوئ ښه، فار اگزامپل، وس دلته وس درته زه په دې باندې خبره کوم، دام یو کامیاب سټور دی، دې ته به راشو، د دې سټور ته به مونږ ویزټ وکړو ښه. دام ډېره یو پاپولر مسکاره ده، ما خپله دې کې د ډې ټایم مسکارو دا کار کړی، زه په کې پوهېږم هم او تاسو ته هم ویم چې په دې کې راشئ. بیګنر د پاره نه چې هر کس وکړي، سم چې څوک غواړي چې په بیوټي کې کار وکړي هغه کولی شي چې کار ګوره. دې کس اکدم داسې نه دي کړي چې ډایرکټ تللی دی او لس زره او شل زره ډالرې راغستي دي او په هغې ټریډ مارک هم رجسټر کړی او دا پروډکټ هم راوړی دی او اوس یې دلته خرڅی ښه. نه، ده څه چل کړی، ده پالو کړی دی ایم پی ایل. زمونږ کسان تش په هولسیل پوهېږي، په چینا کې والو په دوه روپۍ په درې روپۍ خرڅ کړه، او د هغې بنیاد ورته نه دی معلوم چې زه هغه بنیاد څنګه کېدم. د بنیاد یې دا دی چې څنګه د اولي پروډکټ ښه
ته وسرالی دې سٹور ته مو تاسو ته مخ کی ماسکارا دې پیدا کړه دا صحیح د بیس سیلر ماسکارا ده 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 د دیم دا ټیم دې د هر شی او خپل خپل ټیم ما خپل زما دې سی پروډکټ یو کال مخ کی یا امیزان چوایس تم زما پروډکټ راغلی یو کال مخ کی امیزان چوایس وسلاړه بیا په لاندې ولی اټیم ختم شو نو دیسی چې څنګه تاسو د دې غواړی په امیزان کې بزنس وکړي دسی به تاسو هر نوی نوی ایډیا روباسای نوی نوی دغه به روباسای وس ګوره تاسو یو دینم پروډکټ لانچ کو هغه تاسو سکسس کې لاړی کیدای شي سبا تاسو پسې بل کس داغې نه پاورفول ایډیا پیدا کی لانچ کی خو دومره زر نه کیږي که زه وس په ده پسې پروډکټ لانچ کولی شم صحیح ده ته به یو خپل ځای ونیسي خو ډیر زر دا کته نه شي راوستې سټیمه پورې به د ده مانګي بیا که ستا پروډکټ ښایي ته به د ده نه مخکې لاړ شي په هغې کې دی ایډیټنګ څنګه چې درته مو ووي دا یو مسکاره دی خرڅی د ورله داسې دغه کړی دی خپل لوګو یې پې چاپ کړی ده دغه دی داسې به ورله وکړی او د بنیاد کم بنیاد یعنی د شروع نه تاسو وکړی چې دغه ده په پروډکټ باندې خپله لوګو ولګوئ هغه راشئ چې تاسو په پروډکټ باندې داسې دا به ډیرو کسانو ته پته به نه وي ښه دې کس دا اوله نه دا ټول پروډکټ په یو ځل باندې نه دي لانچ کړی و یو ځل هغه ته دغه ده سټیپ بای سټیپ ارسه کړي دي هغه به څنګه کې د فار اگزامپل د دا اولی پروډکټ دا صحیح دی دې راغلی غوښتې په امیزان باندې سیلنګ شروع کړم زه تاسو ته تش در ښیم دې ته لیلی بابا کې زیات تر د امیزان چې څومره پروډکټ هم دي هغه ټول له چینا نه راځي دې ته لیلی بابا کې دا مسکارې دغه کړي ډیلی کړی د ورله دا مبلر مبلین نیویارک د ده تش دا نوم دی بلیک مسکاره دا ورېږه تاسو ته دا د ده برینډ نوم دی ښه دا ول زه سل په سل په دې مطمئن یم چې دا ایم پی ایل کړی دی د به څنګه چل کړی و ده دا نوم په خپله لوګو لګولی و دا پروډکټ یې لانچ کړی و ښه په ایم پی ایل کې هغه به په بل کلاس کې زه تاسو ته وښیم چې د ایم پی ایل پروډکټ ډیل هم وکړو او بیا ستاسو پروډکټ تیار شو دا تاسو څنګه لیست کولی شئ زه نن تاسو ته تش بنیاد ږدم او تاسو پوه شئ چې موږ څنګه یو ډیر ټایم د پاره بزنس کو او دا ډیر یو سیف بزنس دی چې خپل تصویران ورله تیار کی دغه ورله تیار کی او خپل یو د دې دسې دغه دی چې ته لګیای سټرګل کې چې ځان یو نوم په یو ځای کې په امیزان کې جوړ کې د دې دا مطلب دی تا خپل پروډکټ باندې لوګو دی په فرنټ کړه اگر علی اول به دا سٹور به ټیکټ کو خا اول به دا برانډ بخکاری دلته به برانډ لیکلی او بیا به پس استاد دغه نومي دا اول به برانډ لیکلی بیا به د دې برانډ نومي صحیح ده یو پروډکټ تی تی سی په ام پی ال کې لانچ کو دویم دریم سالورم سالورم دی لانچ کو تا پاغي باندې لګ پی پی سی کمپین اعلانات تی پی وکړه هغه لږ رالی دا زمون کسان د اعلاناتو نه یریږي خو ته یو ګورم دا پروډکټ که د اعلاناتو نه یریدلی و او دغه شوی و ده به دا پروډکټ لانچ کړی و که یریدو د اعلاناتو نه او خپل پرو نه د یو داسې هغه ورله یو دغه لانچ کړی دی نو راغلی دی که ده دا نو لانچ کړی دا به اوس دلته نه مطلب مې دا دی چې هغه شپې شروع کړی چې هغه د دې نه یو سټیپ شروع کړی و دا ولی پروډکټ داسې لانچ کو صحیح ده په ده باندې د ورځې پنځه اول ورځو کې پنځه ډره دا خو اوس ډېر مخکې تللی د درې میاشتو نه مخکې ګوره هره ورځ درې سوه او دوه اویا پیسه سیل کېږي ګوره په اکتوبر دیارلسم باندې د ده څلور سوه او یو اتیا یونټه سیل کې د دې سي پسې راځئ ښه که تاسو هم غواړئ داسې ستاسو هره ورځ ستاسو د سټور نه داسې سیل وشئ
سیل وشي باید چې تاسو دغه دې له یو ټایم ټیبل جوړ کړئ خپل پروډکټ ولا او هغه سی لانچ کړئ. ښه، ما ولې دا پروډکټ لانچ کو، دا رو رو رنګ تر روان دی. صحیح ده، زه به بیا لاړ شم پدی پسی به اوم پدی یو کټګرای کې به کار کوم. ښه، صحیح ده، بیا به پسې د دې په شانتي د دې نه ډیفرنټ بل را پیدا کم، بیا بل که زه غواړم خپل یو صحیح بزنس، ریل بزنس شروع کړم، دا غي تصویران بیا صحیح ده، دا سلور وانم کامیاب لاړ، بیا به زه سوچ کوم راځه دا میاش پکې مونږ یو نوی پروډکټ زبورته دس یو دغه د دینه بلک ډیفرنټ دغه چې دا د سترګو کې جنکیانې د سترګو د پاره استعمالای، دا د مخ ته پاره بیوټي د پاره استعمالای. صحیح ده، بیا دغه روان شو. همیش چې زما یو پیلنې د پدې تیرو میاشتو کې یو پروډکټ په بره لاړې چې بیا می پسې یو څو ورځې تیرې نوې پنځه شپږ ورځې پس مې پسې بل پروډکټ لانچ کو مزه راکړه. نو همې هغه اولنی پروډکټ ځان پسې ځان مې مخکې روان کړی، همې دا شاتنی په ځان پسې راکش کړه. هر ټیم چې ستاسو درې څلور پروډکټ لانچ کړه او دینه یو پروډکټ لاړې، هم دا مخکینی دا بیا لانچ کوي. ولې؟ ستاسو نوم خلکو سره په پیژنګلو شو، دویم نمبر هغه په میزان کې سرچ یا کیورډ هم بار بار راځي، بیا راوړي خلکو ته. صحیح شو، هغه تاسو هغې له کمپین چلولی اولې نه لږ سټرګل هم ورسره کړی، ځکه د هغې نه ورسره راځي شی نور په دې کې سو. بس دومره پورې دغه دی، که د چا څه سوالی کولی شي مانه وکړي، یو پنځه مې درې څلور منټه به زه تاسو ته درکړم که د چا څه سوالی کولی شي چې وکړي. ډیره مننه ښاغلی انیف خان رور، دماغ خو ان شاء الله اوري کنه. وو ښایسته معلوماتو، مونږ په ډیر څه پوه شو، بالخصوص په دې پوه شو چې مونږ کولای شو خپل ځان ته پروډکټ انتخاب کو. په اوله کې رښتیا هم مونږ دپاره ډیره سخته وه، چون نه پوهېدلو کوم ځای شروع کو او پروډکټ څه ډول انتخاب کو، او دا اوس یوه بهترینه لاره ده مونږ ته وښودله تر څو یو پروډکټ ټارګیټ کو او هماغه کې کسټمایز آه راولو، هغه ایم پی ایل خرڅ کو. نو ډیره ایم پی مننه. ایل وو او سیدا ټور پاړه دي خاصه معلومات ورکړل، واقعا پوه شو چې مونږ امازون باید لنډ مهاله یو نه کو، اوږد مهال لپاره باید پلان جوړ کړو تر نور پروډکټ اضافه کوو، او د مونږ لپاره یو لاره تداومي خوي، یو اساس می خوي. نو په دې اړه به ان شاء الله د ملګرو نظرونه په ټیک ټاک په لایف کې هم اخلو، یو سیال صاحب بم راواخلو، سیال صاحب کده کلاس پاره څل لري، او یا هم وصال صاحب هغه به راواخلو، لاغه ورسته بیا مونږ او تاسو په لایف کې بحث کوو. مننه سیال صاحب، فکر کوم میک ته خلاص ته. سلامونه سلامونه دی ګروپ ټولو ملګرو ته. ډیره مننه حنیف خان ورور، ډیر ښه درس او ډیر ښه دی الابوریټ ک موږ په دې پوه شو چې څنګه یو پروډکټ ته ویلیو اډیټ اډ کو، او په زمن کې څنګه موږ د سی بیسیک کار شروع کو لکه ایم پی ایل نه سټارټ واخلو، ځکه جنریک څه ده هغه دومره سو په امازون کې باور هم نسی کولای، څنګه سړی خپل برانډ جوړ کی، څنګه یو بنیادی سټارټ واخلي، لانګ ټرم پلان ولري، او د سی بزنس وکي چې هغه اوږدمهاله وي. نو په دغه درس کې ډیر ښه پوینټس ته ډیرو ښو نقاطو ته اشاره وسوله، ډیر په تفصیلي ډول باندې وو. بس موږ د تاسو دغه ټیچنګ اپریشیټ کوو، او بس دغه سیدا مور کې کلاسونو ته مو ملګرو نن هله کېږي چې نور ملګري هم را دعوت کوي دغه کلاسونو ته، تر څو هغوی هم ترې مستفید شي. نو غږ راځي درته. او مننه ژوندی دې سیاست دمونږ وصال صاحب مې راخیستو، هغه خپل نظر ووایي. نور فکر کوم کلاس وخت هم په ختمېدو دی، بله برنامه ته به انشاءالله بیا شریکه راځو. وصال صاحب مې سلام. سروان صاحب محترم، تاسو ته، حنیف جان ته، سیال ته، ټولو قدرمنو ناستو وزیرونو ته، زه به یو څو خبرې اضافه کړم. کله چې امازون بزنس اډوانس برخې ته ورسیږو، عموما موږ دوه ستراتیژیو ته رسیږو. یو ستراتیژي نن د بحث وکړو، د بل ستراتیژي ته به مزه لګه اشاره وکم. عموما هر کله چې موږ په امازون کې یو څه خرڅوو، ډیره غوټه غوښتنه دا ده چې های ډیماند لو کمپټیشن،
چې په دا ستراتیژۍ کې موږ لوټ شو. خو په دا ستراتیژۍ کې چې کله موږ څو ځنه نقصانات لري، مثلا یو پروډکټ دی چې په های ډیمانډ کې دی، کمپټیشن لاو دی، د ټول سیلرون هم دغه پروډکټ ریسرچ کوي، نو دغه پروډکټ ټولو ته مخ ته بیا بیا ورسي، نو بالاخره هغه لو کمپټیشن په کم وخت کې په څو میاشتو کې بیرته په های ډیمانډ نه بدل شي، او په عین وخت کې سیلرون ارسي نوي ډیر روشي او د باید کوموي د پروډکټ، نو بالاخره دغه پروډکټ یو داس حالت ته بي چې هم بایر کامه شي او هم د لو کمپټیشن په های کمپټیشن نه بدل شي. نو بهترینه د دغه نه دغه لیاردو هر وخت چې مونږ امازون ته سو باید یو نوښت وکړو پروډکټ کې، یو ابتکار وکړو دغه پروډکټ کې، نوښت ابتکار دغه د دې معنا لري چې ته مستقیما د ټاپ برینډس سره سیالي کې، او د دې لپاره مونږ بهترین لیارې لرو. اوس جنگل سکاوټ کې مونږ د ریویو اے آی په ټیکنالوژي په واسطه دغه کسٹمر ټولی ریویو روخلو چې په څو جملو کې پاراګرافو کې خلاصه کوي چې مثلا دغه خلک دې برخې نه خلک قشول دي، دغه برخې نه خلک چې دي مثلا قشول نه دي، او دغه برخې مطلق مشکل لري. نو هغه مشکلات ته په کتو مونږ په پروډکټ کې نوښت کو، او دا یو ډیر بهترین استراتیژي ده. هر څوک چې غوړي چې پرښتینی ډول د امازون بریا یقیني کې د دې استراتیژۍ نه باید استفاده وکړي. او د دې پر ادبې مهمه خبره چې زه باید وکم، اول دا چې پروډکټ کسټمایزیشن، چې مونږ په پروډکټ کې کسټمایزیشن وکړو، یعنی شاید مونږ فکر وکړو چې د میټیریال په اساس نه کسټمایز وروولو، یا مثلا د ډیزاین په واسطه چې د پروډکټ بڼه بدل کړو په ډیزاین کې، او په عین وخت کې په پیکیجنګ ډیزاین کې. نو دا دوه ډیر مهم شیان دي چې یا په دوړو برخو کې دغه مروولو یو څه اضافه هم کو، او که داسې یو آیډیا ذهن ته روغله چې په د پروډکټ کې د فنکشنالټي، یعنی هغه کور چې دغه پروډکټ سره تر سوي په د فنکشنالټي کې لږ پرمختګ روشي، یعنی هغه نه ښه کور وکړلی شي. کله چې یو کور مونږ وکړو، بیا په یقیني ډول مونږ د امازون بریا یقیني دو، یعنی حد اقل بیا مونږ کړلی شو چې د بیسټ سیلر سره مبارزه وکړو. نو دا یو ډیر اډوانس ستراتیژي دو، بهترین ستراتیژي دو، او ټول کوشش وکړي دغه ستراتیژي کې لوړ شي، ان شاء الله چې بریا به یقیني وي. دا مو نظر وو ژوندی دی، کامیاب سیږي وصال صاحب. حنیف خان اور که په اخیره کې څه ویل لري مهرباني وکړه، کنه کلاس ختمو بیا به د ټیک ټاک د لارې لایو کولو کې پات وکړو. زه د ټولو نه مننه کوم، رالی زمون سره شریکت وکړو د ټولو مرګرو نه، که بیا هم څه مونږ به بل ویرم دغه وکړو. صحیح ده، نن مونږ تش ریسرچ او تش مې ورته یو لار ور وخت، بل ویره به ورته انشاءالله زه به ورته ښه ویډیو کې حساب کتاب به ورته تیار کړم چې مونږ صحیح د پروډکټ هم انتخاب کړو، دا مو واغز داسې پکې ایډیټنګ وکړو راملو دا غی لیسټینګ څنګه چې دا لیسټینګ وکي په ایم پی ایل کې، او یو دی وکړو دویم دی وکړو دریم، دا څنګه روان شو هغه دا را روانه کې به ورته هغه کلاس انتخاب زما دغه اخیری دغه ژوندی دی. یعنی افغان رور